ہر قسم سے شدت کا تیار، ہر قسم سے دہشت گردی کا تیار، حسین ہر قسم ظلم سے کرانے والے مقابلہ کر سکتا ہوں، اور ماتر سے کہے بس بسادا کسان میں وہی کہہ رہا ہے نمانے اول اصل کی حال حملہ گئیوں کا گانی مان لے گڑ گڑ خاک یہ روز سے دارے پر نستی وہ بورے واہ گلے نہ گانی مان یوں نہیں دارے پر کی پولیس ہمرا گا او پرم نے احتجاج کی گی پاول سے لیں گا گئیوں کو وہ اول فائرنگ غیو کو بڑے آگری دارے سپیم غلار دے لگا چی اول فائرنگ غیو کو تدا تاکان تانی مخی تدا حال اے سوم والا کل دانے مناظر پولیس برا ولاڈ دیا وہ لگی خیر پلیز مکوا مکوا پارام کی نہیں یار پارام خبر ہی تو جیتا سسک ہوئے یار تاسو وردی یار کڑی یار نکو خبر تاسو سسک ہوئے صبح بندہ صبح بندہ میسج ور کا موبائل کو خبر ہو خبر ہو بتاو نا زمون کا کسان زمون کا کسان دا کہ یار دا موږ خبرې تراغلو یار دا څه کار کوي یار دلته خبر هم خبرې کوي تاسو دا کسان هو هلو کسان کسان هو هلو یار بل دا خبرې کوي نه خبرې کوي زمون غري ځوان راځي یار ډاکټر رضوان دا څنګه دا وی لګیا دی په ټو کسان یار دا څنګه خبره ده ما دا کسان نه ما دا کسان راګه یار موږ دا کسان والے چې څوک دې زمون کې خبرې کوي چې وایي دلته کې پاس دفتر کې وایي یار انا تاسو څنګه تاسو کوی یار تاسو بالا خبره ما په دا یو کتاب مې راوړل تاسو څنګه کوی یار پلیز بازی خبر خبر اور یار دا څه کوی یار تاسو بالا نه کوو تاسو رزق عمل دې کوو ورګه یار موږ په آرام خبره کوو څه کوی بند یار تاسو سمو حق دې یار تاسو څنګه خبره ده یار موږ تاڼي ترانګلو خبره کوو لاته تاسو ډایرکټ موږ باندې دا شروع کوو یار تاسو بالا نه چوي لګا تاسو بالا